دومره مزیدار او دومره اسانه او داسې زر مې تیاره که که نه خواري پکې ډېره کمه وه. نو کړايي راځي چې جوړه کړو، که د نرۍ غوښې جوړوئ که د غټې غوښې جوړوئ چې څنګه ستاسو خوښئ طریقه درته زه ښیم. نوره پکې مخته درته پکې یو څو دغه هم در کوم ټپس ستاسو خپله خوښه ده. بیا نو دلته کې یعنې ما غوښه راواغسته مینځلې مې ده. نو بس دونه غوښه راوالئ که تاسو 2 کیلو نه جوړوئ که 1.5 کیلو نه جوړوئ او بس کړیچي کې واچي د پاسه پې مالګې واچوئ سره داسې څه کم ګیلاس اوبه واچوئ، 1 ګیلاس هم پکې اچولی شي او په ګیس کې کېږدئ. پهله به ګیس ولاندې تیز ساتئ، بیا به ولاندې ګیس سلو کوئ. زه اکثر په نري ګیس باندې پخلی ډېر کوم. اوس دلته یې نیمه ګنټه وشوه، نیمه ګنټه مې هېره کړې وه. په رښتیا مې هېره کړې نه وه، خو دې له به نیمه ګنټه ټایم موږ ورکوو چې دا څوک وایي که نه چې په نیمه ګنټه کې غوښه پخه شي نرۍ او که غټې نو سراسر به دروغ وایي. د کړایي غوښه هم 1 ګنټه ټایم علي چې تاسو وایي چې ښه مزیداره نرمه تیاره شي. ښه دې کې ما دلته د اوږې او د ادرک پیسټ واچولو 1 چمچه چې نیمه ګنټه دې پوره وه. او دې کې به زه اچوم لم، د ګډوري لم، چکی ورته ډېر خلک پوهېږي که نه، اردو کې ورته چکی وایي. خیر موږ پښتانه یې ټول به پوهېږي، چې کم نه پوهېږي ځانونه نه ملاله هسې ګورې ماشومان نه جوړوئ. ښه ما دې کې چکی واچولو، که تاسو سره دا نه وي لم نه وي پکې نه اچوئ، تاسو پکې غوړي واچوئ دې ټایم کې. او ما خو پکې 15 دانې ټماټر راواغستو. تاسو پکې که غوښه هم ډېره زیاته باندې کړي 2 کیلو وي نو خیر دی پکې 6 ټماټر واچوئ، اوبه پکې واچوئ، په منځ یې کټ کړئ او داسې پې ټول کېږدئ. وایي ما پې ډکن کېښو. او زه ته بیا مې چې که لم پکې نه اچوئ نو غوړي پکې واچوئ دې ټایم کې. بس دلته مې 10 منټه ورکړو، 10 منټو پس رالمه نو داسې ښکلې دا پوستکی ترې نه اوچت شو. دا مې ترې نو ټول اخوا کړو، دا پوستکی چې لږ کړايي کې بدلېږي که نه، نو ډېر آرام سره ترې اخوا شو. بس دې ځای کې به ښه ښایسته میکس کړمه. دې کې به کمې مسالې مونږ اچوو، مسالې پکې زیاتې نه اچېږي، ولې چې د کړايي د غوښې خوند دا دی چې هغې کې مسالې کمې. نو دا مسالېدار ګوشت مونږ شولې. دې کې ما سور مرچکې لږ شانتې واچولو او یو مې کړايي مساله پکې 1 چمچ واچوله، ډېره نه 1 چمچ، دا نه چې پیکټ پکې پوره واچوئ. دا کړايي مساله ارځي کې اسانۍ سره مې او خوش دنیا پاوډر مې پکې واچولو نیمه چمچ. دا خوش دنیا پاوډر شو، زیره پاوډر. دا په زه داسې ویم هم نه چې دا داسې سختې مسالې دي، دا ذایقې وال مسالې دي. بس مې پې ډکن کېښو او ښه ښکلې مې وله 15-20 منټ نور ورکړو. بس چې ډکن مې تېخوا وګورئ دلته دا داسې پخوین. لم چې دی که نه د ګډوري والا نو هغې غوړي پرېښي وو، نو زما پکې ځکه غوړي نه اچولي. بس دې پکې داسې 2-3 ګوټه اوبه واچوئ. دا 2-3 ګوټه اوبه چې که دا ډېرې مزدارې پکې لګي. والله ټرای ووهئ په کړايي کې د دې لږه شانتې ګریوي تیاره شي. ګریوي تیارېدل ځکه ضروري وي چې لږه روټۍ خو سره انسان خوړی شي که نه. نو بس دې ځای کې دا بیخي تیاره ده او د پاسه پې که شنه دنیا درته میلاویږي نن سبا ورځو کې لږه شارټ شوې ده نو راوایخلئ ام پې واچوئ. خو زه خو پې شنه دنیا نه اچومه، زه به پې داسې وکړم چې بس هغه ادرک او شنه مرچکي مې پې واچول. هسې کړايي باندې